وي وي کباب دکان ته زمخه د می ملګریم دي کړي شي مخبل دکان ته پریم دي ما ته بوجره ز خیر دي تاسو سنوم د کباب دکان دي پوشه الکدا هو وسره کولې وختو دکان وختو وختم په خلک کټکی ولک لیکل میکل خو په کړي دي پوشه لیکل میکل خو په کړي ز صحیح د کباب دکان ترالم پوشه د کباب دکان ترالم پوشه وګور کنه د روټو دکان ته د مسلمانانو روټه دي هڅه کوي دغه مغنی شدا خو له روټه دي د وګور کنه وګور د وګور کنه د چرکت وګور چرکت چنې دي ا سید کنه رور نره ولم سید اخ خ خ سید تا پکې راولم خ وګور الکه دالګو ما پکې راولا د وګور کنه سید الله دې الله دې عزت کومه وګور کباب وګور سره مزه کوي پوه شوي روجو وګور د کمی روجو دي خودي خو خروج خو بته وخره خو چې پیسې در سره ټایم لیکنه سړی باندې سم سر ګرځي بیا وګوره دغه ته وګوره دا ولکه سموسه می اول ځل په د انګریزانو په دکان کې می اول ځل سموسه ولې خدا خدا انګریزانو دکان نه دی الکه پیاز مو سر دی ها وګوره دا قیمتي دي کنه پوه شو او ډېر خولي دکان ما ډېر مزیدار دکان دی نو دې سره به سلام وکړم دغه شان به تاسو پوه شو خیر دې سم مسئله نشته د ډبلیو پوه شو صندوقان دي کې به کړي شي پیسې میسه برکه دي کړي جمع کوي کنه چل به صندوق دی نو وګوره کنه سوچ ته مالدار سره خو چې ارچا چې دلته روټه خورل د خوخه مالدار سره ځکه چې او به بګې پریخي دی ټوله نه ریس کړي نو که مالدار او کار سو کنه کو غریب هو لکه دوبه ځای کړ دانی په کار پوشه وب ختمول په کار خو ځای به منه در چ خپل کار دي زمونږ منه در چا کار کې کاری پوشه زمونږ در چا کار کې کاری خو غل کېنه ارز کې خل نی ولي خو غل کېنه سل پر دو کارو ځکه ساته خو زم منه زمام مازه کړ کار پری نو ز سیدا نن ویډیو چې زما د ملګری نواب خان د پردا چې تعلق د بند بو سره دی د نواب خان چلین د بند بو سره تعلق ول کم نومه ولي خان نواب خان سور مزیدار نوم دی نواب خان دنه پر چلین زما دونو ملګری دي سنان او صفوان هغه د پاره چې د ویډیو جوړ پوه شو هغه ډېر چې د نو خ خلک دی پوه شو ډېر خ خلک دي سنان او صفوان د دوړه چې د ماشومان نمونه دي الله دې خیر کوي زمونه دي چې غټ شي نو بیا د غټو نمونه خو زه سید الله پاک به خیر کی زه دوا سلام قبلوي او زبوس روټه خرمه السلام علیکم.